बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 6 साइंस ते पदी की यूनिट नंबर 2 दे और टॉपिक ते नेचुरल प्रोपेगेशन ऑफ प्लांट्स द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन यो तरीका दा چې موږ ته नेचुरल प्रोपेगेशन ऑफ प्लांट्स وایو یعنی قدرتی طور چې د بوټي کم تعداد سیوا کیږي هغه طریقې ته موږ وایو نیچرل پروپیګیشن. اوس په بوټي کې نیچرل پروپیګیشن چې دی هغه څنګه کیږي د asexual reproduction طریقې دي یو چې دا د کلاس 6 ساينس په دې بوک کې چې دا په تفصیل باندې کړل. اوله خبره سره چې مینی پلانټس ان ډیر بوټي ریپروډیوس پای کې ریپروډکشن کیږي تھرو ویجیټیټیو پروپیګیشن د ویجیټیټیو پروپیګیشن په ذریعہ باندې یعنی ډیر بوټي داسې دي چې باقي ریپروډکشن کیږي په ویجیټیټیو پروپیګیشن باندې. اکثر ویجیټیټیو ټکي موږ د دې لپاره استعمالو چې د بوټي کومه حصہ چې دا هغه موږ خورو هغه ته موږ ویجیټیټیو وایو. خو ویجیټیټیو پروپیګیشن نیچرل پروپیګیشن یو شی دی دا د asexual reproduction طریقې نیچرلی دغه پروپیګیشن کیږي خو نیچرلی کیږي. اوس چې کله نیچرل پروپیګیشن کیږي نو د دې خپلې طریقې دي هغه طریقې چې میتھډز اف نیچرل پروپیګیشن انکلود. په نیچرل پروپیګیشن چې کومې طریقې دي پکې یو طریقه ده بډینګ څه ته وایي دا موږ په تفصیل باندې وسکو. د هغې نه علاوه بل څیز زموږ سره دی بلبس، بیا زموږ سره دی ټیوبر او د هغې نه علاوه دی رنرز. نو څو طریقې شوې چې وایي بډینګ یوه طریقه شوه، بلب چې دی دوه طریقې شوې، ټیوبر چې دی د دې سره درې طریقې شوې او کم رنر چې دی نو دا څلور طریقې شوې. مطلب څه شو چې نیچرل پروپیګیشن چې دی هغه به څلور طریقو باندې کیږي. دا څلور طریقې زه تاسو ته په تفصیل باندې وایم ځان پې پوه کړئ. خو د دغه طریقو نه مخکې ستاسو نه یو کوېسچن کوي چې ډو یو نو وایي تاسو ته پته ده که نه څه چل کیږي. ا برډ د بډینګ خبره کوي چې کله د بډینګ خبره کوي پای کې موږ د برډ خبره کوو چې ا برډ از ا سمال سویلینګ دیٹ کین ګرو انټو نیو برانچز لیوز اور فلاورز. بس په دې ځان پوهیږي. ا برډ از ا سمال سویلینګ د دې خبره مطلب دا دی بعضې نه بوټي به تاسو لیدلي لکه په ادرک کې تاسو ګورئ، په آلو کې تاسو ګورئ، په مولی کې، په ګازره کې د دوی په دې باډي باندې له پاسه یو نوی غونته کې غوټۍ شانتې راخیږي. که فرض که په مولی باندې راوخیږي په مولی باندې نرۍ شانتې غوټۍ راوخیږي هغه مولی وي، که په ادرک باندې نرۍ غوټۍ راوخیږي نو هغه ادرک وي. نو دغه ته مونږ وایو سمال سویلینګ. خو د دې لپاره مونږ برډ ټکی چې دی استعمالو. دغه برډ چې دی سمال سویلینګ دی یعنې یو وړوکی شانتې پړسېدلې غوټه ده چې هغه ګرو کیږي او د دغې نه چې دی نوي برانچز جوړیږي، د هغې نه نوي لیوز جوړیږي، د هغې نه چې دی نوي ګولونه جوړیږي. نو بیا څه چلي د دغې نه یو نوی بوټی چې دی هغه په وجود کې راځي. خو په ویجیټیټیو پروپیګیشن کې څه خبره ده چې روټس اینډ شوټس یعنې زیلې او تنې ګرو فرام برډز دا د برډز نه چې دی جوړیږي. یعنې بوټی دی په هغې باندې له پاسه نرۍ شانتې غوټۍ راوخته د هغې نه به نوی بوټی چې دی جوړیږي، د هغې به خپل روټ شي، د هغې به چې دی خپل شوټ شي. ټیک شو؟ ښه. اوس نیو پلانټس آر فارمډ فرام دیز برډز. دا کوم برډز چې دي دا نرۍ شانتې غوټۍ چې دي د دې نه نوي بوټي په وجود کې چې دی راځي. اوس یو طریقه چې دی هم په تفصیل باندې کوو غوږ ورته کېږدئ. په دې کې اولنۍ طریقه زموږ سره څه ده؟ بډینګ څه ته وایي چې جوس. په دې بډینګ کې تاسو یو اگزامپل درکړل د بوټي یو اگزامپل درکړل دی چې جوسی لی پلانټس لایک ایر پلانټ. لکه زموږ سره یو بوټی دی چې هغې ته مونږ ایر پلانټ وایو. اوس دغه ایر پلانټ چې دی د دې چې کوم لیف سي نو هغې ته چې دی مونږ جوسی لیف وایو یعنې پړسېدلې شانتې دغه پاڼې have birds at the margin of their leaves. اوس زموږ سره د ایر پلانټ دی یعنې دا یو بوټی دی بیا چې د دې کوم لیوز دي هغې ته مونږ جوسی لیف وایو. نو په مین پاڼه باندې د مین پاڼې په دې غاړه باندې زموږ سره وړې وړې پاڼې چې دی هغه نورې راخیږي. مارجن لکه مین پاڼه ده په دې بوټي کې د هغې په غاړه باندې نرۍ نرۍ پاڼې چې دی نورې راوخیږي هغې ته مونږ برډ وایو. دغه نرۍ نرۍ یوې یوې پاڼې ته چې دی مونږ برډ وایو. ایچ برډ ډیولپ هر یو برډ چې دی هغه لویږي انټو ا نیو پلانټ یو نوي بوټي ته. ټیک شو؟ نو اوس دغه ایر پلانټ چې دی دې ته مونږ په ساینس کې یو نوم وایو زخمي حیات. زخمي حیات یو بوټی دی د دې چې کوم لیفس دي هغې ته مونږ جوسي لیف وایو او د دغې لیف په دې غاړه باندې نرۍ نرۍ پاڼې چې دی نورې راخیږي. هغه نرۍ نرۍ پاڼې چې دی زموږ سره څه دي هغه برډ دي. دا پکچر چې دی تاسو وینئ دا زموږ سره دغه زخمي حیات دي. ټیک شو؟ اوس دې پاڼې د تاسو څه کوئ د دې په دې غاړه باندې دا نرۍ نرۍ پاڼې چې دی دا راخیږي یعنې نو دا زموږ سره څه دی دا زخمي حیات دی دا بوټی او دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره برډز دي او د دې نه بیا نوی بوټی چې دی هغه په وجود کې چې دی راځي.
نو دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره بډینګ دی. ها بیا دویمه سیس زموږ سره دی بلب. دا د بجلی بلب نه دی. بلب څه ته وایي؟ چې کله د بلب خبره تاسو کوئ په باټنۍ کې د بوټو سټډي چې کله تاسو کوئ نو تاسو به خپل ذهن چرته بوځئ؟ اونین ته. تاسو به ځان ته چې دی پیاز به ځان ته رایادوئ. ټیک شو؟ پیاز به څنګه رایادوئ؟ چې زموږ سره بلب چې دی کله چې پیاز تاسو نیم کوئ نو د پیاز په دې منځ کې د دې بلب د شکل په شان دی یو وړوکی سټرکچر موجود دی، هغې ته موږ بلب وایو. د هغې نه د پیاز د چک چاپېره کوم پټونه چې دي هغه سیوا کېږي. نو ا بلب از ا ټایپ اف انډرګراوند سټیم. بلب چې دی دا څه شی دی؟ دا سټیم دی. دا سټیم دی خو دا په ځمکه کې دننه دی. وي تیک دا پیړ د دې سره صحیح د دې بلب سره صحیح پیک پینډا فلیشي لیوز تازه تازه پاڼې وسره، یعنی د دې نه چاپېره چې د پیازو د کوم پټونه موجود دي دا اصل کې دا لیوز دي، فلیشي لیوز دي دیټ سټور فوډ چې دا خوراک سټور کوي او دغه پیاز چې دی بیا موږ خورو. It produces smaller birds. د دې نه smaller birds چې دی هغه پیدا کیږي which grow into new plants او د هغې نه نوي پلانټس چې دی هغه په وجود کې راځي. دې پکچر ته تاسو وینئ اصل کې زموږ سره دا کوم بلب چې نو دا په دې کې چې دی موجود دي او دا پیاز ته تاسو وګورئ نو دا زموږ سره هغه فلیشي لیوز چې دي نو دا موجود دي. دا زموږ سره سو دا بلب او په دې طریقه باندې چې کوم پروپیګیشن کیږي نیچرل پروپیګیشن دی، ویجیټیټیو پروپیګیشن دی او دا د ایسیکسوال ریپروډکشن یو میتھډ دی. دا غي نه علاوه بیا به کې ټیوبر دی. په ټیوبر باندې ځان پوهږئ چې ټیوبر چې دی دا څه دی. ټیوبر از ا swollen underground stem. چې کله تاسو د ټیوبر خبره کوئ نو تاسو به ځان ته په سبزی کې پوټیټو چې دی هغه به تاسو ځان ته مخې ته چې دی راولئ پوټیټو یعنی الو. ټیک شو؟ کله چې الو مونږه نالو د دې په شان بوټي نور سیوا کوو نو د الو مونږ په منځ باندې کټ کو نو د یوې حصې ته چې دی مونږ ټیوبر وایو. نو اټ از ا swollen underground stem. swollen یعنی د الو چې دی دا پړسېدلی، نو دا پړسېدلی تنه ده خو په ځمکه کې تن نه. ایچ برډ د الو د هرې حصې نه دا چې کله مونږ کټ کو کین بی کټ دا مونږ کټ کو اینډ پلانټډ دا بیا مونږ نالو په ځمکه کې ټو ګرو چې د دې نه راوخیږي انټو ا نیو پلانټ او د دې نه یو نوی بوټی په وجود کې راځي. الو دا تعداد چې مونږ سیوا کوو نو یو الو مونږ په منځ باندې کټ کو دا یوه حصه چې دا نو دا زموږ سره ټیوبر دی دا مونږ په ځمکه کې نهل کو او د دې نه یو نوی پوټیټو چې دی هغه په وجود کې راځي نو دغه یوې حصې ته چې مونږ ټیوبر وایو. ټیک شو؟ نو اوس دې خوا تاسو څه کوئ نو اصل کې که تاسو لیدلی په دې الو کې زموږ سره سترګې شانتې شکل چې دی هغه راخیږي هغې ته مونږ برډ وایو. نو د دې نه هم نوې نسل چې دی هغه سیوا کېږي د الوګانو. ټیک شو؟ نو دا زموږ سره سو ټیوبر. بیا زموږ سره رنرز دي. چې کله رنرز په بوټي کې تاسو وایي نو تاسو به ځان ته سټرابري چې ده هغه به مخې ته کوئ. ټیک شو؟ سټرابري. د سټرابري کم بوټي چې دي هغې ته تاسو وګورئ نو د سټرابري چې کم شنې پاڼې هغه په ځمکه کې سیوا کېږي. لږه لږه حصه په ځمکه کې ننوځي او باقي چې دی هغه زموږ سره راځي. نو ته به وایې چې دا بوټي چې دی منډې وهي. دا منډې نه وهي خو دی خپل کوم سټرکچر چې دی هغه به د ځمکه کې سیوا کوي نو هغې ته موږ رنرز وایو. نو رنرز آر پلانټ سټیم. رنرز چې دي دا پلانټ سټیم دي یعنی دا زموږ سره د بوټي تنې دي دیټ رنز الانګ د ګراوند چې دا په ځمکه کې خورېږي. نیو سټرابري پلانټ ګرو فرام دیز برډز. چې کومه حصه په ځمکه کې ننوځي نو هغه زموږ سره برډ دی د هغه نه یو نوي تنه چې ده هغه راخیږي یو نوی سټرابري چې ده هغه سیوا کېږي. که دغه تاسو لر کوئ لکه سټرابري یو بوټی دی پکچر کې چې اوس تاسو ته ښیمه چې الانګ د رنر اف د پیرنټ سټرابري پلانټ. نوي سټرابري چې دا بوټی زموږ سره سیوا کېږي نو هغه به د پیرنټ پلانټ نه چې دی سیوا کېږي. لکه دې سټرکچر ته چې دی تاسو وګورئ اوس به یې پوه شئ. دا زموږ سره سټرابري مین پلانټ دی. اوس مونږ چې دی ته رنر وایي رنر ورته ځکه وایي چې دا داسې ور روان دی په ځمکه کې. نو دا کومه تنه چې دا راووته د دې څه حصه په ځمکه کې دننه شوه بیا لاړه دا حصه چې دی بیا په ځمکه کې دننه شوه. نو دا یو چې دی دا زموږ سره پیرنټ پلانټ دی او دا یو چې دی نو دا زموږ سره ډاټر پلانټ دی. دغه شان دا هم زموږ سره ډاټر پلانټ دی. نو په دې طریقه باندې دا کومه سټرابري چې دا نه هغه سیوا کېږي او دې لپاره مونږ یو خاص نوم استعمالوو چې هغې ته مونږ رنر چې دی نه هغه ورته وایو. نو دا کلاس 6 ساینس و. امید کوم پوه شوي به